هغه شرکت چې ملالۍ کار پکې کوي د کورونا وایرس د خپرېدو له کبله خپل کاري وختونه راکم کړي دي. د یوازې مور په توګه هغه د خپل عاید د کمښت په اړه اندېښمنه ده. اوس به څه کیږي؟ د هغې ملګرې شیبه یوه نظریه لري. ته کولی شې اوس د ماشومانو د مرستې پیسو یا کینډرزوشلاګ چې په لنډ ډول یې کیدز هم بولي غوښتنه وکړې. دا مرسته د هر ماشوم پر سر تر 150 یورو پورې ده او د لږ عاید لرونکو کورنیو ته ورکول کیږي. د اپریل میاشتې له لومړۍ نیټې څخه د بیړني کیدز قانون پلی کیږي او له مخې یې هغو کسانو ته چې د کورونا وایرس له کبله یې عاید کم شوی وي د دې مرستو ترلاسه کول اسانیږي. لومړی کار چې ملالۍ باید وکړي دا دی چې وګوري آیا د دې مرستو ترلاسه کولو حق لري او که نه، او دا کار د ویب سایټ له لارې کولی شي. که په شرایطو برابره وي هغه کولی شي په آنلاین ډول فورمه ډکه کړي او د خپل عاید د ثبوت او ژوند د لګښتونو له سندونو سره یې د اړوند ویب سایټ له لارې ولیږي. په نورمال ډول د دې مرستې ترلاسه کولو لپاره د تیرو 6 میاشتو د عاید ثبوت غوښتل کیږي، خو اوس د نوي قانون له مخې یوازې د تیرې 1 میاشتې د عاید سند کفایت کوي. له آنلاین غوښتنلیک لیږلو وروسته ملالۍ دا غوښتنلیک چاپوي او د نورو سندونو له کاپیانو سره یې د پوسټ له لارې د کورنیو بانک یا فامیلین کسې ته لیږي. د لا زیاتو معلوماتو لپاره د هندبوک جرمني ویب سایټ کتلی شئ.